د نایجیریا یوې ښځې بغیر له صدمې تر سلو ساعتونو پورې پخلی وکړ او نړیوال ریکارډ یې جوړ کړ. هلدا باسی د نایجیریا په میګل ښار کې اوسیږي او د پخلی سره مینه لري. د هغې پر دغه ریکارډ ولسمشر محمد بوهاري او ځینو نورو حکومتي چارواکو او هنرمندانو هغې ته مبارکي ورکړه. نوموړی وایي دغه سل ساعته یې په خوشحالۍ سره پخلی وکړ. زه ډیره خوشحاله یم چې دغه ریکارډ مې جوړ کړ. دا زما لپاره د خوشحالۍ ځای دی او زه پرې ویاړم. د پخلی دغه مقابلې ته ګڼ خلک ورغلي وو. هلته د بېلابېلو خوراکونو نه یې خوندونه واخیستل. له دې وړاندې تر اوږد ساعت پورې بغیر له صدمې د پخلی کولو ریکارډ د هند یوې ښځې لتا سره دی چې اووه اتیا ساعته یې پخلی کړی. بلخوا د هلدا په ریکارډ د نایجیریا ښځې ډېرې خوشحاله دي. هلدا وایي چې کله یې ریکارډ جوړ کړ نو ډېره خوشحاله شوه. نوموړی وایي دا غواړي چې د افریقا ځوانې ښځې مخې ته راشي او په هر میدان کې خپل نوم جوړ کړي.